السلام علیکم ویلکم ټو کورسیر زم تاسو انسټرکټر محمد علي. تاسو څه پته نن کورلا سیریز شروع کړل دي. نن ان شاء الله په کورلا کې په ایکسټروډ ټول باندې خبر کوو چې دا ایکسټروډ ټول موږ څنګه استعمالو او د ایکسټروډ ټول لاره موږ کوم قسم 3D افیکټ سازولې شو. ډېر زبردست ټول دي. تاسو 3D افیکټس یعنی 3D ټیکسټ افیکټ 3D شیپس افیکټ دا د ایکسټروډ ټول لاره په کورلا کې سازولې شي. صحیح دي. زه زم ګرما کورلا کولا کولل هیر یو کین سی ما یو سمپل دوه درې ډیزاینونه هغه سیدنه کته تاسو دلته وګورئ دا چې کوم یو کې لګیدل شي دا یو سمپل 3D افیکټ په دې پلی شي وره. نو کدا تاسو غواړئ دا تاسو د ایکسټروډ ټول لاره کولای شي. زه ګوره کدل تر راشم سپوز ګوره د عمران خان لګیدل شي وره. دا ګوره دا موږ سره یو 3D افیکټ دی. صحیح دي. دا موږ سره د ایکسټروډ ټول لاره شي وره. کدل تر راشم د سٹار تر راشم دا سٹار هم موږ سره یو 3D افیکټ دی د ایکسټروډ ټول لاره شي وره. کدي شیپس تاسو ګوره دا موږ سره د ایکسټروډ ټول لاره تاسو په شیپس می پلی کولای شي په امیجز می پلی کولای شي هغه نه په ټیکسټ هم پلی کولای شي. صحیح دي. زه راځم تاسو د سمپل کنسپټ کوم یعنی دغه مول کو چې عمران خان یا ماسر خان ورکو داسې عمران خان. صحیح دي. اوس ګوره دا خان له ما دا سره زوم کولم. صحیح دي. دا مې داسې په داسې کټ نو صحیح ده. اوس ګوره ما په دې کلیک کړم په ایکسټروډ ټول کلیک وکړم. تاسو د ټول بار کې راشئ چې موږ سره ګوره ایکسټروډ ټول له دا دی ایکسټروډ ټول دا ټول موږ ډیسکس کړی دي. ایکسټروډ ټول نن موږ ډیسکس کوو. ما په ایکسټروډ ټول کلیک وکړم. صحیح دي. اوس ګوره هم زه چې ایکسټروډ ټول باندې کلیک کوم دا کرسر دا شیپس داسې بدل شي موږ سره. صحیح ده. یعنی ایکسټروډ ټول پلی شي او دې ځکه د ایکسټروډ ټول خپل پراپرټي راشي. اوس ګوره ما په دې کلیک کړی دا مې داسې سلیکټ کړی په ایکسټروډ ټول مې کلیک وکړو دا مې لږ داسې ډاون ډرag کو. اوس ګوره زه چې څنګه ډاون ډرag کوم دې کې موږ سره افیکټ پلی شي او کرنټلی تاسو د افیکټ نشي لیدلی ځکه چې آوټلاین کلر او چې کوم فل کلر دی هغه بوت آر سیم دواړه سیم دي موږ سره. زه راځم او د آوټلاین کلر زه لږ چینج کوم تاسو ته پته ولګي. نو اوس ګوره موږ ته تقریبا داسې یو سمپل ایکسټروډ افیکټ هغه یعنې یو 3D افیکټ موږ سره پلی شوی. زه غواړم چې یعنی د دې انګل لږ چینج کوم. زه د دې ځای نه د دې کرسر د لارې د دې انګل هم چینج کولای شم. سپوز کې ما تاسو صحیح ما لږ داسې ځای ته راوړو. یو ورته ما داسې کلیک کړلو. صحیح شي. دا ما لږ دې ځای ته داسې راوړو. نو دې ځای کله انګل تاسو د دې ځای نه چینج کول غواړئ یا راشي د ایکسټروډ ټول په پراپرټیز کې دا ورته موږ سره y axis او x axis vanishing point and coordinates position the extrusion vanishing point by setting the x and y coordinates. نو د دې ځای نه ورته چې دلته چینجز کوم اتوماتیکلی هغه ځای کې چینجز موږ سره راځي. دا خو پوزیشن دی. دا بیل سره دا د ایکسټروډ ټول مطلب دا x او y axis باندې vanishing point and coordinates دی سره. صحیح دی. نو امید لرم دا کنسپټ تاسو ذهن کې ناسي. نو الموست موږ دا د دې ځای نه مینولي پلی کوو. د دې ځای موږ اسانه بل پته هم لګي چې څه حساب دی خپل طریقې سره د دې ځای کې. صحیح. اوس ګورم ته په ایکسټروډ ټول باندې کلیک وکړو. د دې ځای څخه کار دی ګوره کدا داسې زیاتو موږ د ډیپ زیاتو ولې شم دا ډیپنس موږ سره په دې ځای کې پروت دی. ایڈجسټ د ډیپث اف ایکسټروشن افیکټ. صحیح ده. سپوز کې ما لږ زیات ورته 31 نشو 43. صحیح ده. د دې ځای الموست دا موږ داسې کمی پلی کوو په تاسو خپل طریقې سره ګوره دا موږ سره مطلب یو 3D افیکټ ډیزاین تیار شو. صحیح دي. زه راځم سپوز کې ما دلته ولیکو چې یو کې انسټیټیوټ یا صرف یو کې مې ولیکو. صحیح دي. او دا یو کې ما لږ داسې راځم کو. اوس ګوره ما په دې داسې کلیک کړی دی ایکسټروډ ټول باندې. صحیح. ایکسټروډ ټول باندې کو. زه کله تراشم د دې څو قسم پریسیټ زه ګوره په دې کلیک کوم دا موږ یو پریسیټ دی. دا آوټلاین چینج کوم تاسو پته لګي. صحیح ده. ورته یو پریسیټ دی. دا سیم یو پریسیټ په دې کې تاسو کسټمایزیشن کولای شئ. دا ګوره ما لږ داسې راکم ده پورا سره کې مطلب پورا واټه پیساله د دې نه ورا پکې اوسه افیکټ موږ سره. صحیح ده. بدل تر راشم ورا پکې موږ سره افیکټ ما زوم وکړو ورته دې جنا ده پروت تاسو داسې ایڈجسټمنټ کولای شئ. خیر سم سره نه دا پکې موږ سره څو پریسیټ دی ورته داسې فهم کړل. نو دا کته ټاپ باټم لیفت رائټ موږ سره یو څو پوزیشن دی الموست د دې داسې یوز موږ کوم مین وای داسې استعمالو. صحیح دي. اوس ګوره زه راځم سپوز که زه یو شیپ راړم یعنې زه دلته رالم ما پولیګان راواغست او دا مې داسې راوند اباوټ 15 کارنر به دې داسې ورکړل. صحیح دی. او دلته راځم په دې مې داسې افیکټ یعنې ته مې یو کلر هم داسې ورکړو فیل کلر او ما شیپ ټول راواغست داسې شیپ ټول. صحیح ده. او دا مې لږ داسې کړو. صحیح شو. یا مې دلته داسې ډبل کلیک وکړو دا مې لږ داسې کړو او دا مې لږ داسې کړو. دلته مې داسې ډبل کلیک وکړو داسې سیټینګ والے چې کوم شیپ دا مې احساس کړو موبایل کې چې کوم سره سیټینګ وي ها دا مې لږ داسې طریقې سره پټ کړو. اوس ګورئ زه راځم زه ایکسټروډ ټول رالم او دا ما ایکسټروډ ټول رالم ایکسټروډ ټول او د دې ما داسې رابار ته راوستو. نو ګوره دا ګوره دا ما لږ داسې کړو نو تاسو ته به داسې افیکټ تیار شي. صحیح شي. که زه راشم دا فیل کلر هم داسې کوم ګوره موږ سره داسې شکل کې ښکاري خو آوټلاین به تاسو مست چینج ساتئ چې پته تاسو ته لګي. صحیح شي. اوس وګوره که زه دلته کلیک کوم آوټلاین لږ داسې کم کړم نو ډېر زبردست طریقې سره تاسو داسې یو افیکټ تیارولی شئ. مین ولې دا به تاسو لیدلي وي. صحیح شي. دا موږ سره د ایکسټروډ ټول له لارې کېږي. اوس ګورئ ها زه راځم سپوز زه به یو کې لیکم دې ځای کې ما یو کې ولیکو. صحیح ده. دا دلته راځم ما یو کې ولیکو داسې. صحیح ده. او دا مې داسې لږ رازوم کړو. اوس ګورئ ها زه که دا یو کې روانم په ایکسټروډ ټول کلیک وکړم او دې ځای نه دا داسې کلیک کړم ایکسټروډ ټول باندې. صحیح شو. جي د دې یو څو افیکټ دی موږ سره دې ځای کې موږ سره یو څو افیکټ راځي. ګوره ها دا چې کله تاسو د دې ځای نه دا آن کوئ نو دې ځای کې ګوره دې ځای کې دا افیکټ دی موږ سره یو څو قسم یا الموست دا ګوره که زه که دلته راشم د دې 3D یعنې 3 د لارې زه کولی شم. ګوره دا ما لږ داسې کړو سپوز تاسو لیدلی شئ زه لږ داسې زوم آوټ کوم او دا آوټلاین زه لږ داسې چینج کوم. ساري آوټلاین چې کوم کلر دی هغه ما یلو کړو داسې. صحیح ده. او اوس راځم په ایکسټروډ ټول مې کلیک وکړو د دې ځای نه د دې چې کوم دا مې لږ داسې کم کړو
صحیح شو جي اوس ګورئ ها ما دا 3D راواغوستم ګوره دا لږ داسې روټیټ کړه زوم یې دا لږ داسې کړه دا لږ داسې کړه د دې د لارې تاسو مکمل داسې پکې چینجز کولی شئ وګوره دا داسې مکمل بېرته مې داسې لږ ولټه کړو پوره لکه د روبوټ په شان دي تاسو داسې تاولی راتاولی شئ او چې څنګه تاسو ته پکار یم هغه شانتې شیپ تاسو څه کولی شئ هغه سازولی شئ ها ګوره دا ما لږ بېرته داسې کړو صحیح ده بېرته مې لږ داسې کړو دا مې لږ داسې کړو بېرته موږ زوړ حالت ته راوست صحیح شو جي دا د دې ځای نه هم تاسو کولی شئ صحیح شو جي مینولي دا موږ سره سیټنګ راسره دی بیا ما ګوره ایکسټروډ ټول یې پلی کړو دې ځای کې موږ سره که تاسو دلته کلیک وکړو دې کې د دې دا وګوره دلته فیل کلر هم ته چینج کولی شئ سپوز کې ما لږ دا داسې ریډ کړو صحیح شو دلته پکې موږ سره 2 کلرز دي یعنې ګوره زه چې یو سایډ ته داسې یو کلر راواله او بل سایډ ته دا پکې موږ سره 2 کلر افیکټ راغلی ډېر زبردست افیکټس پکې دي صحیح شو دلته ګوره چې کله کلیک وکړو موږ یوز بیول نو ته پکې دا بیول هم اپلای کولی شئ نو ګوره زه دا لږ داسې زیاتوم دا هم څه دي چې یو بیول افیکټ داسې راشي یا د دې نه دا داسې زیاتول غواړم دا لږ داسې زیات کړم تاسو ګورئ هغه کې دا بیول افیکټ د سختاري داسې لږ شانتې شوي دا ګوره دا تاسو دا بیول افیکټ هم اپلای کولی شئ صحیح شو جي نو الموست داسې زه ګوره راځم سپوز یو بل شیپ رالمه یعنې ګوره دا سټار موږ سره څه طریقې سره ساز شوی دی نو زه راځم ګوره د دې ځای نه دا سټار رالم دلته ما کلیک وکړو دا سټار ما داسې راواخله صحیح شو دا مې داسې رازوم کړو دا مې دا فیل کلر داسې ورکړو ما په ایکسټروډ ټول کلیک کړه دا مې داسې کړو اوس ګورئ ها ځکه دلته راشم دې کې کلیک وکړم یوز بیول دا موږ سره بیول دی خو دا بیول سایز ډېر زیات دا ما لږ داسې کم کړو چې را مختلف او دا موږ سره بیول دی that is called bevel صحیح شو جي دا ګوره چې زیاتې بیا مطلب هغه پیټرن باندې بیا مزه نه کوي دا میک شور چې دا موږ داسې کم ساتي دا که داسې زیرو ملاقه خبره ده صحیح ده د دې ځای نه دا لږ داسې زیات تاسو لږ داسې پلی کړئ دا ښه لږ زیات کړئ صحیح شو جي او دا موږ داسې زیات کړئ داسې قسمه افیکټ تاسو د دغه د لارې د ایکسټروډ ټول د لارې سازولی شئ که تاسو کلیر کول غواړئ بس په کلیر ایکسټروډ کلیک وکړئ مکمل به کلیر شي صحیح شو جي دا موږ سره د ایکسټروډ ټول کنسپټ زه امید لرم چې د دې باندې به تاسو ښه طریقې سره پوه شوي یاستئ که هم چا څه کوېسچن وي تاسو کمنټ کولی شئ واتساپ کولی شئ تھینک یو سو مچ والسلام